ځوانه ناوې سلامونه او احترامات می قبول کړئ دوستانو. امید دی چې ټول به روغ جوړ یاستئ. کلثوم لا هم تنکۍ پیغله وه. ایله یې تازه په ځوانۍ کې قدم ایښی و چې واده شوه. د واده یې 2 کاله وشو، خو خاوند یې د اخر ځل لپاره خبرداری ورکړو که دا ځل هم نتیجه منفي نه وه او مور نه شوې اوښکو او زاریو ته دې نه ګورم. سمدلاسه دویم واده کوم. د واده په 3م کال یې د خپلې بنې د راتللو ټولې تیارۍ ونیولې. یو ځل بیا د دلاور په کور کې د خوشحالۍ ډول وهل شروع شول او دوهم واده یې د لومړي واده څخه ډیر په جوش کې ترسره کړو. د کال په اخر کې نوې ناوې د نازولي زوی مور شوه. په کلثوم ظلمونه تر پخوا زیاتېدل او رنګ یې ورځ تر بلې خرابېدو. نوې ناوې لکه د ملکې خوړل څکل او امر کولو. زوی یې 15 کلن شو. چکر ته د تګ لپاره یې ټینګار کولو. دلاور هم د ناوې په یوه اشاره چکر ته د تګ لپاره تیار شو. کلثوم په عاجزۍ ورته وویل موټر هسې هم خپل دی، زه به هم در سره لاړ شم، زما به هم لږ ساعت تیر شي. دلاور په غوسې ورته وویل تا چې وړم ولې د کوڅې سپی نه وړم، لږ تر لږه بچي خو راوړي. ناوې موسکی شوه، زوی سره موټر ته پورته شوه او 3 واړه چکر ته روان شول. پارک ته لا رسېدلي نه وو چې ټکر یعنی اکسیډنټ یې وکړ. دلاور د 100 ورځو ځنډ وروسته روغتون کې په هوش کې راغی. همدا چې سترګې خلاصې کړې ناوې او خپل زوی یې لټول، خو سر ته یوازې کلثوم ولاړه وه. غوښتل یې د ناروغۍ له کټه پورته شي، پښې بې حرکته وې. ډاکټر ورته وویل دا چې یو ځل بیا تاسو ژوندي وینم خوشحاله یم، په ځان فشار مه راوړئ، تاسو نور نشئ کولی وګرځئ، په دواړو پښو پل شوي یاستئ. د اوښکو ډکې سترګې کلثوم ته واړولې. د ناوې او زوی پوښتنه یې ترې وکړه. کلثوم د اوږدې خاموشۍ وروسته وویل هغې ویل چې دا لیک درکړم. لیک یې پرانیستو، لیکلي یې وو زه مې خپل زوی اخلم او ځم، نه غواړم د زوی پلار مې معیوب اوسي او خلک ورته د ګوډ د زوی پیغور ورکړي. کلثوم ورته ویلچیر یعنی بایسکل مخې ته ودرو. وی ویل راځه چې کور ته ځو. دلاور په ډک ستوني وویل تا څنګه نه یم پرېښي، ولې ته نه یې تللی؟ کلثوم د ترخې موسکا وروسته ورته وویل ما د نکاح کولو په وخت کې له ځان سره تا سره او الله جل جلاله سره دا واده کړې وه چې د ژوند په هرې سختې شېبې کې به در سره یم. بیا یې د دلاور مټ په خپلې اوږې واچولو، بایسکل ته یې پورته کړو او د کور په لور روان شول. ډیره مننه دوستانو چې دا ویډیو مو تر پایه وکتله. په دې هیله چې ستاسو به خوښه شوې وي. له نورو په زړه پورې او ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، دا ویډیو لایک کړئ او خپلو ملګرو سره هم زموږ د چینل نه شریکه کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. د الله په امان.